سلامونه، وخت مو په خیر، پام وکړئ د دې مهال تازه او مهمو پیښو ته. د امریکا ولسمشر ډونالډ ټرمپ وایي څوک نه پوهیږي چې زه به د ایران په اړه څه پریکړه کوم. ښاغلي ټرمپ د چهارشنبې په ورځ په سپینه ماڼۍ کې پر ایران د احتمال برید د پوښتنې په ځواب کې خبریالانو ته وویل شاید دا کار وکړم، شاید وی نه کړم، هیڅوک نه پوهیږي چې زه به څه وکړم. ټرمپ وړاندې وویل امریکا اوس له ایران سره د اوربند په لټه نه ده او مطلقه بریا غواړي. د هغه په ټکو له اټومي وسلو د ایران د مهارولو لپاره ښایي دا ځلې جګړه وکړو. ټرمپ د جګړې طرحه تایید کړې خو پریکړه یې نه ده کړې. امریکا ورځپاڼې وال سټریټ ژورنال راپور ورکړی چې د امریکا ولسمشر ډونالډ ټرمپ پر ایران د برید طرحه تصویب کړې ده. دغې ورځپاڼې د سرچینو په حواله لیکلي ټرمپ د سې شنبې په ماښام خپلو مشاورینو ته ویلي وه چې پر ایران د برید طرحه تصویبوي، خو لا هم په تمه چې ایران د اټومي پروګرام په اړه څه پریکړه کوي. د راپورونو له مخې ښایي په غرونو کې پټ د ایران اټومي تاسیسات د امریکا لومړی هدف وي. امریکا خپل پوځي تجهیزات له سیمې ویستي. نن پنجشنبې رویټرز خبري اژانس د 2 امریکایي چارواکو په حواله راپور ورکړی چې امریکا خپل زیان منونکي پوځي تجهیزات له سیمې ویستلي دي. د دغو چارواکو په خبره د بحرین په بندر کې امریکایي اوبتلې او کښتۍ او د قطر د العدید هوایي ډګر امریکایي الوتکې ویستل شوي دي. رویټرز له دې وړاندې راپور ورکړی و چې د سون توکي رسونکي امریکایي الوتکې له اروپا د منځني ختیځ پر لور تللي او ډیر جنګي الوتکې هم په سیمه کې راټول شوي دي.